Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome back dear students to new class. خرغلاس ګرانو زده کوونکو نوی کلاس ته. په دغه کلاس کې به تاسو ته د انګلیسي ژبې essential words یعنی ضروري الفاظ وړاندې کیږي. نو ټایم نه ویسټ کو، راځئ چې کلاس شروع کړو. نمبر 1 earthquake earthquake زلزله. perfume perfume عطر. guest room guest room حجره یا د مېلمنو کوټه. broke broke غریب. ارن ارن ګټل. spend spend مصرفول. ministry ministry وزارت. butcher butcher کساب. now now اوس. never never هیڅکله. water water اوبه. drink drink څښل. bring bring راوړل. carry carry وړل. breed breed ډوډۍ. کم کم راتلل. go go تلل. other other بل. price price قیمت یا نرخ. food food غذا. friend friend ملګری. sea sea بحر یا سمندر. speak speak خبرې کول. money money پیسې یا روپۍ. investment investment پانګه یا سرمایه. box box کتابونه. university university پوهنتون. prison prison زندان یا بندیخانه. son son زوی. daughter daughter لور. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه
ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ تر څنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي Thank you so much for watching.